کربلادا تودی شگی دی غرمدا تودی تندی اور اخست غرغردا کربلادا تودی شگی دی غرمدا تودی تندی اور اخست غرغردا د ایمان د نور رنا ڈیو ڈیو دا پتنگان لمب لمب دی تماشا دا ن پتاو ن پتاوان ن پ غرمدا د الفت سومرا معصوم عقیدا دا ن پتاو ن پتاوان ن پ غرمدا د الفت سومرا معصوم عقیدا دا ورختا د یزیدان رویه دا شهادت د حسینین وظیفه دا که د ظلم د ننګ غاخونه کلک دی خو د حق وینا د اوسپنې نسته ده د یزید د بادشاهۍ نیمګړي خیاله د حسین د سر سودا ډیره ترخه ده د یزید سره لښکرې خزانې دي د حسین سره یوه د خدای اسره ده د حسین ډله رښتونې ده کاره ده د یزید ډله باطله ده خوره ده اوس که هر څو د دروغو زمانه ده خو د حق هغه لاره هغه فلسفه ده له دارونو بې پروا ده د الفت د لیونو بله نشه ده له دارونو بې پروا ده د الفت د لیونو بله نشه ده د هر ستوري د رڼا سترګو کې اوښکې د هر ګل د پرهر خوله په وینو سره ده د یزید د خیل او خیال مخالف دی د صابر او د حسین لاره یوه ده د یزید د خیل او خیال مخالف دی د صابر او د حسین لاره یوه ده کربلا ده تودې شګې دی غرمه ده تودې تندې اور اخیستې غرغره ده د ایمان د نور رڼا ډیوه ډیوه ده پتنګان لمبه لمبه دي تماشه ده